بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمن دوستانو السلام علیکم. په دې هیله چې روغ او جوړ اوسئ. نن زموږ درس د مایکروسافټ ایکسل پروګرام په ډیټا ټیب کې ده. په تیر درس کې موږ دا وویل چې څه ډول کولی شو موږ ایکسل شیټ ته یا ایکسل ته د نورو پروګرامونو څخه ډیټا انتقال کو. لومړی مو اکسس ویلې چې د اکسس څخه څه رقم کولی شو چې ډیټا موږ ایکسل ته را انتقال کو. د ویب یعنې د انټرنیټ څخه څه رقم کولی شو چې ډیټا موږ ایکسل پروګرام ته را انتقال کو. همدا ډول نوټ پیډ څخه موږ یا یو ټکسټ چې کله موږ تاسې لیکلی هغه څنګه کولی شو چې انتقال کو. دلته یو دوه خبرې نور هم شته. فرام ادر سورسز څخه هدف دا دی چې له دغه پروګرامونو له دغه سافټویرو څخه هم تاسې کولی شئ چې ډیټا ایکسل پروګرام ته انتقال کړئ. فرض که په دې کې فرام اسکویل سرور خپل یو سافټویر دی او په هغې کې چې دی مختلفو بزنسو کمپنیو ته سافټویر ډیټابیزونه جوړیږي. که تاسې غواړئ چې د اسکویل سرور پروګرام یا سافټویر څخه ډیټا را انتقال کړئ نو له دې طریقې کولی شئ. فرام انالایسس سروسز څخه، فرام او ډیټا فیډ څخه، لکه دا مختلف نور پروګرامونه دي چې تاسې کولی شئ له دې څخه هم ډیټا ځان ته را انتقال کړئ. چون ما سره اوس اسکویل سرور نشته. په دې کې یو شی ډېر زیات مهم ده، هغه فرام مایکروسافټ کویري. ګورې زه ماته یاد دلته یو څه لیکل کړي، دس پي سي ته راځم او بیا ډي ډرایو ته راځم او له هغې څخه وروسته ما یو ایکسل شیټ جوړ کړی د سرچینګ ډیټا په نوم باندې. زه به دا ایکسل فایل اوپن کړم. ګورې ما په دې کې نیم لیکلی، کورس لیکلی، فی لیکلی، بونس مې لیکلی، سلیپ مې لیکلی او ټوټل مې لیکلی، یا بونس یا ډسکاونټ او هر څه چې تاسې ورته لیکئ. دا به ورته ډسکاونټ کو او وروسته به یې سیف کو. لکه دغه ما لیکلی او ځان سره مې دلته سیف کړی. دا به ما سره ډېر زیات ریکارډس وي، 2-3 لکه او 4-5 لکه ریکارډس به ما سره وي دلته. زه په دې باندې غواړم داسې یو سیستم ځان ته جوړ کړم چې سرچینګ وکړم یا په همدغه شیټ کې یا په بل شیټ کې. طریقه داسې ده، موږ بری شو ایکسل پروګرام ځان ته خلاص کو او کله مو چې دا کار وکړه بلینک ورک بوک به ځان ته واخلو او دا صفحه به لږ غوندې زوم کړم. اوس زه راځم او ورته وایم چې زه دغه ځای به ورته زه سلیکټ کړم او دا به مارک سیلز کړم. زه ورته وایم چې هغه ریکارډونه چې هلته دي زه یې دلته سرچ کوم، خو څه رقم یې سرچ کوم؟ سرچ بای نیم. لکه په نوم باندې زه غواړم سرچ کړم، دا هم ورته مرچ کوم. دا یوه خبره. دومه خبره دلته ورته دا ځای هم مرچ کوم. ورته وایم چې دلته یې زه د سلیپ نمبر سرچ بای سلیپ نمبر، د سلیپ نمبر په واسطه غواړم چې دلته دغه ډیټا زه ځان ته سرچ کړم او دا به ځان سره دغه ډیټا همغه رو به ځان سره راوړو. طریقه داسې ده، تاسې به راشئ ډیټا ټیب ته او له دې څخه وروسته به راشئ فرام ادر سورسز او دلته به ورته فرام مایکروسافټ کویري انتخاب کړئ. دا مې ورته انتخاب کړه. له دې وروسته ته د کوم یو څه نه پروګرام نه غواړې چې ډیټا دلته راوړې او سرچینګ پرې وکړې. زه وایم چې د ډیټابیس ایکسل فایل ورته انتخابوم او اوکې کوم یې. ګوره ایکسل فایل ما ورته انتخاب کړو. اوس زما هغه ایکسل فایل چېرته ما سره صرف د ډي ډرایو کې و. ډي ډرایو ورته انتخابوم او سرچینګ ډیټا په نوم هغه فایل زما ده، دا ورته سلیکټ کوم او اوکې کوم یې. کله مې چې دا ورته اوکې کړه له دې څخه وروسته ګورې دلته یې موږ ته شیټ لیکلی او دا به موږ د پلو ځان ته واړو او بیا به یې نیکسټ کو
او بیا به هم نیکسټ کو بیا به هم نیکسټ کو. دلته ریټرن ډیټا ټو مایکروسافټ ایکسل دا نه دا دوم ویو ډیټا اور ایډیټ کویری ان مایکروسافټ کویری دا به ورته انتخاب کو بیا به فینیش کو. تر دې ځایه مو چې دا کار وکړه له دې وروسته به تاسې راشئ تاسې به ورته دلته شو ان هیډ دا به ورته سلیکټ کوئ. چې کله مو دا سلیکټ کړه له دې وروسته به تاسې راشئ دلته کرایټیریا فیلډ ته او دلته تاسې ورته انتخاب کړئ چې څه شي غواړئ هلته هغه سیلونو کې سرچ وکړئ. دې کې به ورته انتخاب کوم چې زه باینایم غواړم او دلته لاندې ویلیو کې ورته اوپن بریکټس کلوز بریکټس وهم او انټر کوم او دا بیرته کینسلوم. له دې څخه وروسته بیا راځم دلته ریټرن ډیټا باندې کلیک کوم او بیا له ریټرن ډیټا څخه وروسته پراپرټیز ته راځم او پراپرټیز کې بیا ډیفینیشن ته راځم او په ډیفینیشن کې بیا پیرامیټرز او له دې وروسته ورته دا چیک آن کوم. صحیح ده او بیا ورته وایم چې دغه ځای ورته انتخاب وکتور ورته سلیکټ کوم او ورته وایم چې دغلته کله زه هغه د سرچ نوم لیکم ته یې ماته په هغه ریکارډونو کې به ښکاره کړه نو دا به ورته انټر کړم او ریفریش اټومیټیکلی وینس دا چیک به ورته آن کړم او له دې وروسته به یې څنګه کوم اوکې به یې کوم او بیا به هم اوکې کوم او دغه ډیټا ته چېرته غواړئ وایي چې ځان سره راوړئ. زه وایم دارو ماته دغلته راوړه او بیا یې اوکې کوم. ګورئ دلته نیم کورس فیس ډسکاونټ سلیپ نمبر ټوټل ماته راغی خو نور ډیټا ماته رانغی. دا ډیټا ټول هغه ډي ډرایو کې موږ سره پیکسل فایل کې دی او 2-3 لکه ډیټا ده. ما فقط ذاته دغه ټایټلونه راوستل او دلته مې داسې یو فلټر پې آن کړ چې زه کله دلته سرچ باینایم کوم هغه به ماته دلته وشو کوي. فرض که زه راځم سرچ باینایم او دلته ورته لیکم چې جان او انټر کوم جان په نوم ما سره په هغه ایکسل فایل کې چې 3 لکه ریکارډونه دي شته وایي بلې و شته. یو کس در سره شته د جان په نوم ډي ایل کورس کې داخله کړی 2000 افغانۍ فیس دی 200 د ډسکاونټ ورکړی او سلیپ نمبر یې چې دی 14 دی. صحیح ده او ټوټل پیسې دغومره پیسې شوي دي. لکه دې کې جان دغه ډي ایل کلاس کې نور کسان هم داخله کړی د هغې هم راوړ. همدا ډول ورته وایم د خان په نوم موږ سره څوک شته او انټر کوم ولې و د خان په نوم هم موږ سره شته. لکه موږ داسې کولی شو چې سرچ وکړو موږ سره به 4-5 ریکارډس یو ایکسل فایل کې وي. په دغه طریقه موږ او تاسې کولی شو چې باینایم سرچ ځان ته وکړو یا بای کورس سرچ وکړو بای فی بای ډسکاونټ بای سلیپ نمبر هر ډول چې تاسې ضرورت درلوده نو په هغه ډول تاسې کولی سئ چې ځان ته سرچ وکړئ. نو دا مهمه په دې ده چې کله کله اکسل کې موږ او تاسې ډېره زیاته ډیټا لیکلې وي او ریکارډ کړې وي او غواړو چې ځان ته په اسانۍ باندې پوه شو چې کوم جنس آیټم یا کوم کس څومره داخله کړی کوم آیټم څومره خاص شوی او داسې مسایل ځان ته تنظیم کړو. نو دا موږ سره په ډیټا کې چې دی د فرام ایکسل کویري څخه چې دی د ډیټا راوستلو طریقه او د سرچینګ سیستم جوړولو. بله خبره موږ سره دلته ایگزسټینګ کنیکشنز دی. د دې څخه هدف دا دی زه به راشم یو بل شیټ خلاص کړم دا څومره ډیټا او فایلونه چې ما دلته ځان سره امپورټ کړي دي نو هغه ټول بیا موږ سره دلته راځي. اوس فرض کړه ما د ډیټابیس ټیبل ما تېره ورځ ایکسل ته امپورټ کړی او د ایکسټرنل ډیټا ده نو دا دلته ما سره راغلی. دغه د مایکروسافټ کویري نه چې موږ او تاسې اوس دغه ډیټا راوړو هغه هم دلته راغلی. ایکسټرنل ډیټا چې څومره تاسې راوړئ هغې ولیست دلته راځي چې کله ضرورت شي بیا نو راشئ سلیکټ یې وکړئ او له هغې څخه وروسته اوکې کې هغه ډیټا دوباره تاسې ته راځي. نو دا موږ سره و د ګیټ ایکسټرنل ډیټا هغه څو مهم خبرې لکه ګیټ ایکسټرنل ډیټا په واسطه موږ او تاسې فقط و فقط دا کولی شو چې د بل پروګرام نه ایکسل ته ډیټا راوړو او ټوله خبره کمانډونه یې په همدغه یوه خبره باندې سرخې. نو د نن دپاره همدغومره درس بس ده. سبا انشاءالله په ډیټا ټیپ کې به ښه ځو.